السلام علیکم ګرال کتن کو زما ساسو قربا علی ہوتی مشرق سپورٹس پروگرام کے تاسو تار کلی امید دی چر چرته رو جوړ خوشاله د جن نو خوندونه خل سنگ چې موږ تاسو ته هر پروگرام کې دغه وایو چې ځان لا مزیدار شوز واخلې جورابې واخلې ټریک سوټ واخلې واکینګ شروع کې جوګینګ شروع کې منډه تړل شروع کې زګ چې د صحت راز چې دی هغه په منډه تړل کې دی چا چې صحت خوي نو اب سوچ خوي او بیا چې دی هغه به ډیلیور کوي خص زونه د خپل فیملی د پاره د خپل معاشري د پاره او خاص کر هغه خلک کم چې تقریبا بس بیمارو طرف ته روان دي او خاص کر شوګر طرف ته نو اغله په کار دادی چې دا غینه مخ کې چې د شوګر یو علاج دی او دغه دی چې واک کوي خپل کوشش کوي چې د خپل صحت د پاره چې دی یو ګنټه او باسه زکه چې دا ډیر ضروری دی بیا چې دا ډاکټر په پوندونو باندې دوا یاني لیکي میډیسن لیکي نو دا غینه خدا دا چې دا اول نه غم کول په کار دی بیا یخنی د موسم ډیر خدي او بلکې ویل کیږي چې په یخنه کې واک او منډه تړل چې دینو دا سکلم فرش کوي نو په کار دی چې دینو موکوا او فائدہ اوچته کې ځکه چې په ګرمیانو کې خو بیا ګرمي ډیره په یخنیانو کې یخنی ډیره نو دا واک پتا سو کله کوي شروع کې موږ هم دا واک نه راډیو بالکل دمه دمه فریش فریش ځکه چې واک چې څوک کې نو هغه بیا خپل خوب کوي او څنګه تاسو ته پتا ده پاکستان او سریلانکا ټیسټ میچ شوی دی پاکستان ګټل دی په 263 رنزونو لومبه چې دی سلور سنچریانی شوی دی د نو مخکې انډیا چې دی دغه ریکارډ په 2007 کې جوړ کړو پاکستان په 2019 او د 20 تر لګي لګي روزي دی نو نو ما طرف نه زموږ د مشرق سپورټ طرف نه تاسو ته ډومبه چې دی هپی نیو ایئر ځکه چې را روان دی او خدای دی کی چې دا نوې کال چې دی دا زموږ د پاره د امن د خوشاله د سوکاله د پاره زیرو ګرځي ځکه چې امن ډیر ضروری دی او په کار دی چې موږ کوشش وکړو چې د خپل سایډ نه هم خلکو ته لایو چې دی هغه آسان کو پر امن کو ما سره نن په سټوډیو کې زموږ د مشرق سپورټ کرکټ ایکسپرٹ منصف افریدی ناس عید و پخیرالے ویما او د انڈیا او د پاکستان سکش مکش په کرکټ په دنیا کې روان دي بل چې د سپورټس بورډ کې چینجز راغلی دي پاغي هم خبرې کوو منصف بھائی پخیرال السلام علیکم علی بھائی څنګه ټیک ټاک بل موږ سره د اکرا یونیورسٹی د سوات سره تعلق ته د بری کوټ ته بیا د هغه یو ښه انتهائی ټیلنټډ آل راونډر د کرکټ او بیا چې د د اکرا یونیورسٹی ڈائریکٹر سپورٹس دے چاچی اکرا یونیورسٹی کی سپورٹس گالا شروع کړه دا احسان الملک پخیر आले ختم مخا علی و اسلام علیکم څنګه لخی ټیک ټاک خیر دی وعلیکم السلام ټیک ټاک خیر مې رګ خیر دی لاله اوس ګیره خوشیره غړل ګیره بوزو بھائی سر لیٹسٹ نیوز تاسو خو ماشاءالله دا ټول لا کوم ته دا نیو ایئر ورک زما ورته میری کریسمس ویم سبا کریسمس او کنه شا او قائد اعظم برډے ایم دا قائد اعظم برډے ایم دا بل زمو دی ملک کې مطلب اقلیتونه دي مختلف کرسچن په کې غزم یو کمیونټی دا ډیر زیات پکنو زه ټول او د مشرق په دی توسط سره دا ټول ټول خبرې زه نه کوم ته عمر سره څه کې ها بل علی بي تاسو ډېر ډېر خغه وکړو نیو ډیولپمنٹ دا دی چې یو خو د انډیا او د پاکستان چې کوم بورډز دي بورډز مطلب چې دا غوي کوم افیشلز دي هغه خپلو کې د سیو سر د غونې جنگ شروع کړي دي او مطلب مختلف بیان اور کی دا غي وجہ دا چې مانی صاحب چونکه زیات تر ټایم چې کم دی هغه په انگلینڈ کې تیر کړی دی او ځلته چراغ نو عمران ته خبرو دا غنه سی سی پریزیدنت پاتې شوی انټرنیشنل کرکټ کونسل چې کم دی نو هغه او وی چې یار موجوده چې کم دی انډیا کې کم سچویشن روان دی د پولیټیکل کم چې په کشمیر کې ګوریا په دی هغه نسلی هغه باندې چې کم د بیلونه مینه پاس کیږي چې را شهریتونه نو هغه اولی سره غپ یو بیان ورکو چې موجوده حالات کې چې کم دی مانی صاحب موجوده حالات کې پاکستان د انډیا نه زیات سیف او محفوظ زیاده نو هغه باندې هغه ډیر ډیر بده منلې ده هغه په مطلب یو مختلف یو انداز یې اختیار کړی دی چې بلکې په د باندې یو کریټیسیزم مو دي دا کړی چې راته د پاکستان نه خبرې تا غو ټول مرل ته تیر کړی کنه خو اني هاو دا دا شی مطلب لیټس دغه دی د سره سره چې کوم دی نن چې کوم پرایم منیسټر خپل کمین خپل کمین راوخته نو یو ډیر خړ ډیسیژنز وشول د سپورټس په والی سره تاسو ته ما په خیال یو مېش مخکې موږ دغه ډیسکس کړی و چې را دغه یو مطلب یو سټرکچر جوړی د پاکستان سپورټس بورډ په نوم باندې نو د کې بوس موږ ګورو چې را د زموږ دلته چې کوم د سپورټس بورډ دی د کی پی والا د پنجاب والا د سیند والا او د کوټي والا ما د سی اوردري چې می به چې د کې دوی سکروپ نیو کی او د کې مطلب کم د ملازمین دي او د دې چې کوم امپلویز دي می به د کې سکه مې راولیو
هغه اوس شکل کیمرا وری او نو مطلب لکه خلق ته لکه زر ته اوس لن مثال در کوم چې پدی کمیټی کې دین مخ کې چې کم دی 241 کسان پدی لکه خستی نو هغه سکویز کړه هغه ټول ټول اوس تقریبا 11 کسان یې هغه تر اوسه ته وګور نو 11 مطلب چې 30 کسان غوي 30 یا 29 کسان دا غینه دوی اخوا کړته نو هم دغه سیمه دا نو کر پېښه خلق خو چون کې دی کمیټه کې وو هم دی هم دی کمیټه ممبرانو کنه جی او بل دا چې د سپورټ بورډ ته مپ خل د ګورنمنت خپل دا یو پلان دی چې موږ ورته یو غټ بجټ کیدو او دا نه چې صرف په کرکټ هغه که هوکی دی که فوټبال دی که زموږ نور چې کوم د گیمونه دي چې کوم په نیشنل لیول باندې کیږي لکه کبډي ده د ریسلینګ دی باکسینګ دی نو دا ټول به دا کور کوي ده لکه څنګه به کور کوي چیرې د کوالټیم مانیټرینګ به کوي مانیټرینګ به کوي پیسې به مول ورکوي او دا به یو پازیټیو هغه ته به بوزي دې سره سره علی بھائی چې کوم لیټسټ کوم دغه دی لکه نیوز دام دی چیرې کم د بنگلاديش چې کم ټیم دی هغه چې کم د تر روان دی اکیم سلک یا تزبزوب لا کنفرم نه لکه مطلب اوسه پر خودی چې موږ دا شی موږ کنفرم کړی ماتم دومره لکه پته چې کنفرم دی مارچ کې خو را د پرونه په سکی سیمې سره وني یا ډون نو چې سال تا مینس کې ساګه شوی سه پچ ها او نه ولې کی صدا کړی چې زو او نو زو دغه کې سره وني کړی دی کا نو هغه د پر زما خپل غدا دی چې را ټیک ته مو خو ډیر زیات کریټیسیزم وکړو میډیا د خپل طرف نه دی یو اصلاح مطلب هغه خبرې چې کوم په غیبه یو سپورټس لکه حقیقي یا د سپورټس سټرکچر حقیقي یا د سپورټس چې کوم نظام حقیقي هغه باندې مشرق ماشاءالله زه خو ډیر زیات اپریشیټ کوم چې هغه صفه خبره ورته کی هغه دانه چې خلک خوشحالي هغه کوي نو موږ دې پر نی نو موږ کوشش کوو چې را نو موږ پکې خپل شته نو موږ ته سغره شته موږ صرف د کوم د بچو لپاره بهترې ده لپاره موږ ګوره په ډیپارټمنټ کرکټ سټینډ هغه واپس غي هغه شي پکې واپس راغې نو دې سره سره چې کوم دی په دې کې به دا وشي چې را په دې کې به دغه اوس متغنې خو پوره دا ډرافت چې دی راشي چې کوم د شي دوی منځوري ورکړي دې کې موږ دا یو شی کنفرم شي یار دلته چې کوم د سپورټس بورډ دی دوی مینټین ساتي کساتي نو دا غي مطلب سی حساب کتاب به وي کوشش کو چې ډی جی سپورټس په لاین واخلو چې هغه زیات معلومات په یو سره او دغه سره به زیات لکه معلومات وي بل علي به په دې مینس کې یو د سه ډیر خ یو جشر دا شو چې دغه د میچونو کې هغه سرفراز په اخر نه ورځ راغې نو هغه په سیبیر غوخته هغه د سه ته مو لکه خاندل چې مو د ګراوند ته ګورم او د پلیر ته ګورم وزور ته سم د مطلب لاغنی یا سړی چې ډیسپیریټی چې راز لاټ شمو د ګراوند کې غو کوم خو هغه ډیر ښه غور کو چې نه ټیک دی پاکستان کې چې ویلې چې ما سره مو کوه ما رنزونه نه بس هغه نه نو خو لکه ټول دنیا خدانه چې ما ته خبرې کړې خو ټول میډیا ور پسې وای چې را دې سکور نه کیدا دا څه پټ شوی دی یرا فټنس باندې تو ګور علی بھائی دا بیډ پیج د انسان د پرخی په لایف کې یرا دوه اړې روم وګورئ دا بیډ پیج په هر چا باندې راځي دا لکه دا زره لیو موږ به پرونو دا خبرو کې 50 ایوریج او بیا په 11 او په 13 کې دا غسه 11 ایوریج 13 ایوریج هغه 13 ایوریج نو دا وذ د پیسج اف ټایم دا انسان باندې ک په هر پیښه سره د تعلق ساتي نو دا بیډ پیج یو د سیوی کې ځای ستاسو پر ویک اپ کول یار د پاسه تزان ته وګوره تا کې څه کمې دي یا مطلب تاسو امپروو کولای شئ په دې باندې نو دا یو خي نو دا پیج لکه د دې پر خده کم اس کم دی به یو پوزېټیو ورک کې لړ شي دی به کم اس کم خپل بیټینګ باندې لګو کې لک فوکس کی د سره سره دی به دوی دا یونس به چې کوم دی پی سی بی کول کړو خو آی ډونټ نو چې هغه مطلب هغه ورته ریګریټ کچی یاره زنه شمرات لري هغه تا کړه مې به دوی سمنس کې سر د سې سر پچ پروان وي دی یونس مخ کې سره دوی د سې او بکل احسان مانی ورته ویلی چې ستاره کرکټ لپاره سې اچیومنټس دی بالکل هغه کسی مې اپا غړي خفشه اپا کې مې ډیزات خفشه ما زما چې کوم خپل د سجیشن او زب زر لکه دا مې مچره د څنګه چې د سریلانکا ټیم راغې او ما موږ په پرون خبرو کې ډور اوپننګ او دا دروازه کولو شو له انټرنیشنل کرکټ ته او بلکې پرون د ټول نګټه خبره پکې دا شو لی به چیرې د سریلانکن کیپټن په خپل پریس کانفرنس کې وي هغه لکه برملا وی ټول دنیا کتو په غمنه چیرې پاکستان از ا سیف پلیس فور اني گیم کنه چې تور تر اتلې شي ته پکې گیم کولې شي زما خپل غدا او چې پاکستان اوس دا زما پرسل لګي ناسي سوې مونږ سه بای چې لکه نور ملکونو له سره تل پکار دي چې را پاکستان تر پاکستان خو ګوره کو تاسو ګوره نو حالت پکې دومره خراب نو چې سومره د خلکو ګوره هغه خو د انټرنیشنل یو سرکټ ته باز لکه د ملکونو موږ خپل نمبر 13 کو هغه ملکونو باز خپل پولیټکس سکورینګ د پر مطلب یو نیگیټیو پروپاګاندا او جست د انډیا د گاونډي نو بیا خو لازم ده انډیا هم ګوره دا د تلا یو غد کبر مکافات عمل ده بالکل تبادله راځي تم پرابلم شو دا راځي دا انسان باندې راشي مرشي اخره کې مطلب دنیا نه راشي
زما خپل دا سجیشن وو چې څنګه دوی آی پی ایل لپاره یو ایونت مینیجر چې هغه کړیو هغه یو بوم ورکړو هغې ته چې را اوهو دا خو ښه زبردست او خلک او مطلب شور شرب دغسې هغه که دوی په دې په دې ټیسټ چې څنګه ختم شوی دوی دپاره به یو هغه م مطلب زه به دا وایم چې یو سرپرایز غوندې پیکیج به م چې یاره موږ ته دومره عزت را کړو دومره هغې وکړو مطلب دا و چې هغه دنیا وګوري چې یاره مطلب دی آر لایولی پیپل دوی انجوای کوي دا سپورټس چې کوم راځي نو هغه داسې نه وي چې دا لکه مړه نو دا دا به یو میسیج تللی وی هغه هم فور د ټایم بینګ دپاره دا هم نه چې مطلب نن سبا تا ته پته پاکستان په خپله باندې کرایسس کې دی بل کس نه خو زه دا وایم چې دی د سپورټس لپاره کم از کم یو ایونټ مینیجر یې کړی وی داسې یو ګاله غوندې ورته جوړه کړې وی خو زه اینی هاو چې څه وشولو ډېر ښه پازیټیو او ډېر ښه یو مثبت طریقې سره وشولو او زه امید لرم چې انشاءالله دې نه پسته لکه اوسی دی اناؤنس کړه چې 2022 کې مطلب هغوی خپل سکیجول ورک کړلو چې مطلب موږ به راځو پاکستان کې به ټیسټونه کوو دا یو غټ ډېر هغه دی نو ډېر ښکلی خلک به راځي ټول به راځي بالکل پکار دی چې موږ وایو چې یاره پاکستان کې سپورټس چې دی هغه بحال شي که تاسو وګورئ نو زیاتره آسټرېلیان انګلینډ پلیئرس چې دي نو اریبا دغه موی چې یاره موږ کیریئر چې شروع کوو نو موږ د ایشین او خاص کر د پاکستان نه شروع کوو ځکه چې په دې پیچونو باندې سپینر خلوبی دي شي هغه یو بیل هغه دی هغه سپینر مینر ولا بیل یو حساب کتاب دی پاکستان دنیا کې واحد د سی ټیم دی چې دته وي چې دا ایرلایبل او د باندې اعتبار زارم شرم یو بل هم شرم یا زار شرم یا زار شرم یو کوم شرم خو زه هغه نو یو بس یو راځه بای احسان الملک احسان سر روان دی نو سټیکم سره وا سپورټس سبب ہے زمونږ خو ماشاءالله د روټین مطابق چې پر سیمسټر زمونږ خپل سپورټس غالې انټر ډیپارټمنټل بیس باندې هغه کې تقریبا د پیرا سب 17 پلس ایونټس دي ایونټس دي کرکټ ته فوټبال له بیډمنټن چې څومره میجر گیمز دي ایون د لډو کیرم پوری هغه د هغه سټوډنټس لپاره چې هغه مونږ انکریج کوو یا د هغه فیکلټی ممبرز لپاره چې هغه د خپل افیسز نه راوځي موږ ته ټایم راکړي چې زه هم مطلب ایز اے سپورٹس پرسن اویلیبل یم تاسو ته میجارٹی چې څومره زموږ فیکلٹی ممبرز یا داسې پلیئرس یا غوی سٹڈیز د وجه نه دا غوی گیمز سیرا غټه دا غوی گیم خبره یا ساده ګرانو کتونکو را سره احسان الملک لاس ته د بریکوټ سواد سره تعلق ته په اکرا یونیورسيټي کې چې د ډایریکټر سپورټس د دینه مخ کې د اکرا یونیورسيټي سټوډنټ او هغه چې د سپورټس غالا شروع کړه یا تاسو ګوره په وینډو کې تصویران او هغه زبردست ماحول کم چې د سټوډنټانو لپاره بلکې ویل کېږي چې سټوډنټان چې دین وغت تیزه طرف تن شو طرف تر روان شوی دی او موږ مشرق سپورټ د کيو کوشش کړل دی چې یونیورسيټیان یې مراوي خکړي دی دای ډایریکټر سپورټ دای وای چانسلر دای پرنسپل د سکول کالج چې تاسو د خپل سټوډنټ لپاره ایونټس ارګنایز کوي تاسو ګوره چې د ایونټس دی په مختلف یونیورسيټیانو کې دی نه مخ کې په پېښور یونیورسيټي کې شروع شو ایم ساينس کې او سما کالج کې او اوس چې دی نو د اکرا یونیورسيټي کې د سپورټس اکټیویټیز شروع شوی تاسو ګوره الکان جن کې چې دی هغه مختلف ګیمونو کې ایسي اخلي اور بیا چې دی سبق سره سره چې دی سپورټس اکټیویټی ډیر ضروری دی موږ نن کوشش کړل چې دا غي ډایریکټر سپورټس تاسو د پاره مرا غوښتې دی زکه چې په دې کې ډیر زیات ګیمونه دي اور بیا الکان او الک جن کې چې دی هغه کې ډیر زیات انټرست اخلي تاسو ګوره په سکرین باندې دا غي پټیج او موږ دغه یو هڅه کوو مشرق سپورټ چې موږ وایو چې میدانونه دی اباچی اور ځوانان چې دی ګراوندونو تراشي او مشران چې دی نو غو دی واک شروع کی زکه چې مشرق سپورټ د کاه سکه چې تاسو ته لازه لازه او هغه صحتونه رته د ګراوندونو د سپورټس مینانو خو څوک چې په اکشن او پر ریاکشن کې روسته رہی په ګراوندونو کې نو موږ دغه کوشش کوو تاسو تم دغه وایو کو تاسو په یونیورسيټیانو کالجونو سکولونو کې سپورټس اکټیویټیز وي نو مشرق سپورټ چې دی حاضر دی تاسو لپاره زکه چې موږ خیبر پختونخوا هیلدی لیدل غواړو دغه حالت چې دی صحت مند لیدل غواړو چې صحت ته نو هر څه دی او موږ غواړو چې خیبر پختونخوا خلق ته صحت مند شي ماشاء الله الله پاک الله پاک پا په ډېر لوی فضل دی او څنګه ابو هوا خدا زموږ خلق چې دی ښه صحت مند دي او موږ چې دا صحت مند دي چې تنو دا دغه شانته برقرار او ساتل شي او خاص کر په ایجوکیشن انسټیټیوشن کې چې دینو اغا لازم او مظلوم وګرځي ځکه چې دا سپورټ چې دی دا د هر انسان حق دی دا د هر انسان د پاره ډېر ضروری دی دا غي ډایریکټر سپورټس احسان الملک راځم خجی احسان نو علی بھائی ما خبره کنٹینیو کوله چې څومره زموږ اکټیویټیز روان دي
تاخو نارملی زم روانو انٹر ڈپارٹمنٹل بیسس باندې بمنګ چې سمرم سټوډنټس بمنګ تا اویلیبل سمر ټیلنٹ بمنګ تا اویلیبل تاسو زم سره ډیر ټایم تیر شوی دی ایز ا کرکټ کوچ چې کم پیس کرکټ لیگ مونږ کړو نو هغه ماشاءالله مونږ ګټلې مو ساجي په یو رنګ زمرانه ګټلې بالکل دا غي نه پس زمونږ دا کانسپټ رالو زمونږ مشرانو چې کم ټاپ منیجمنت دی خاص کر زمونږ چانسلر عبید الرحمن صاحب چې هغوی په خپله باندې هم تر اوسه پورې په 43 ایئرز اولډ دی او تر اوسه پورې هغه میجر چې کم گیمز ټول کوي هغه سکواش دی هغه ټینس دی هغه کرکټ دی سټوډنټ سره داسې میلاویږي لکه څنګه چې یو ښه ملګری په فیلډس کې نه نو بیا موږ دا سوچو کو چې څنګه اسلامیہ کالج دی څنګه پېښور یونیورسيټي دا چې کم تاسو آلریډي دا غیزه کړو کړو چې هغوی یو سپورټس فارمیټ داسې د ډیزرونګ کلندر ایئر یو سیستم روان بالکل د ډیزرونګ خلکو د پاره سکالرشپ سغه ور کړی دی سپورټس کوټا انټروډوس کړی دا پدې کې ټیلنټډ خلک راغلي دي نو کومګه په پیس کرکټ لیگ کې بهر نه کم پلیئرز مونږ راغواړو نو کا مونږ خپل سټوډنټس داسې مونږ ایڈمیشن ولا ورکړي په سپورټ دا زبردست انډر 19 لیول باندې یو فار ایگزامپل یو کرکټر دی یا د سکواش سو ملټی ټیلنټډ پلیئر دی یا اتلټکس کې سوک دی نو پدې باندې مونږ پراپر پروپوزل جوړ کو او هغه مو یونیورسيټي ته پېښ کو نو هغه ماشاءالله اکسپټ کو وس ریسنتلی زمونږه 7 سیټس چي دي پر سیمستر مونږه هغه سپورټس پرسن اخلو نو 7 کسان مونږه غي سری وسیم جونیئر نو متا سورې درې پاکستان انډر 19 هغه مونږه زمونږ سټوډنټ ته وس یو دوه فیمیل سي دي تاسو ولې دلی چې په کے پی کې خاص کر پاکستان کې بلکې خاص کر کے پی کې فیمیل سي دي هغه دومره سوک نه انکریج کوي په گیمز کې نو مونږه دوه د سکواش فیمیل سي دي سکواش هم زمونږ داسې گیم دی خلکو نه ير شوی دی مونږ ټول حالانګه مونږه 15 دیر شکاله پاره کې حکمرانی کړه کرکټ بالکل ہائی وولٹیج گیم دے ډیر زیات خلک خو په پاکستان کې خو هاکی شو یا سکواش شو نو دا خلکو هیر کړی زموږ ایز ا پاکستانی نیشن نو دا غیر لپاره مونږ یو دا انیشیټیو بغیر سره دوه فیمیلز مونږ غستې دي چې هغه په های لیولز باندې اوس نیشنل گیمز کې مونږ پارټیسیپیشن کړو چې سی ریپرزینټ کړو دا شان بیا زموږ بیډمنټن کې کائنات یو سټوډنټ دا الائیډ هیلث ساینسز ډیپارټمنټ ریپرزینټ کوي خو هغه کے پی نمبر 2 دا کے پی ریپرزینټ کړو اوس په نیشنل گیمز کې دا شان بیډمنټن میل کې بیا زموږ سره شعیب الگ ته هغه وابډا کې دي او اوس یې برونز میډل هم وګټلو نو دا دسی بل یو هیلدی ماحول امرا جوړ کړی د سپورټس مینانو سو اچ دی ایونټس کې سو نه دسی کم کم گیمز دی میل لپاره فیمیل لپاره دی کی د فیمیل لپاره ټول زیاتر انډور گیمز چې سمره دی هغه دی هغه سره سره بیا اتلټکس ته کرکټ ته فیمیل او فوتسال له هغه مونږ کړي نور میجرلی چې دی چې کم اوټ ډور گیمز دی نو هغه د میل لپاره دی پلس فیکلټی ممبرز لپاره مونږ یو فیکلټی ممبر د لپاره میل فیمیل ګل صرف میل هغه مکس دی هغه صرف زمونږ مین ایم دا و چې سمره فیکلټی ممبرز دی هغه انټرسټ دی خو زیات تر تاسو هغه مې اوس ټول ټایم اٹینډنس نه لګی ګل خو یاران خو یې ګل 9 ټو 5 هغه افیسز کې ټول ټایم تیر کی ډیر زیات بورینګ سکیجولی تھرو اوټ سیمسټر نو مونږ وی چې دی مونږ د افیسز نه راوباسو لکو ټی مایند د یو فریش څنګه پروگرام په سٹارټ کې خبرو کړل چې تاسو جوګینګ لزئ تاسو منډي ترلی کوي ډیر شي په کې داسي سوک د شوګر بیماران دي چې سمسلی هغه د پاره مونږ سي اسو اکرا احسان چې اکرا یونیورسيټي کې دا کله دا غالا شروع شوه د سوای چې د خلکو بیهیویر چینجز از ا ډایرکټر سپورټس یا از ا سپورټسمن خلکو کې ویني چې چینجز پکې راغلي نو چینجز خدای چې وس زو به اگزامپل در کوم د فیکلټی ممبر چې فیکلټی ممبر دی لیکچرر دی هغه لیکچر اخلي دا غا اٹیټیوډ دا غا ټول ا ټو زی چې څومره دا غا پرسنالټی دا غا بل شانی کله چې هغه فیلډ تراشي نو دا غا بیا خپل شاګرد چې دا غا سیل کدا چې د دوستي دا غا سره ډیر په صحیح طریقه باندې ملاویږي ډیر د غپ شپ خبري په یو خاص لیول ریلیکس ماحول ریلیکس ماحول ډیر په صحیح طریقه باندې ډیل کوي کنه سټوډنټ هم انکریج شي یار د ټیچر یوازې ردا هغه سایډ نه رشي ماته قاریږي په اساینمنت باندې زما پیپر فیل کوي نو ډیر یو خپازټ یو خو مزیدار ماحول څه چې سټوډنټان څه وي چیرې دا داسې پکار دي کونه وي چې دا سردام څه شروع کړی موږ هم سبق نه دا غي سره ټول نه خر ریسپانس دا دی ټول نه لکه یو د سکسس یو پوینټ دنګ سردار چې څنګه سره تقریبا مور دین 3000 سټوډنټس دی په یونیورسيټي کې نو پاره کې ماکسیمم 60-70% سټوډنټس دی یا فیکلټی ممبرز دی هغه به دې کې پارټیسیپیشن کړي دي لکه موږ دې باقاعده یو هفته مخکې ريجستریشن پروسس سٹارټ کړو ټول فند سیدی هغه موږ لراکې د سټوډنټ موږ یو روپیم ناخلو ريجستریشن اسې دې مقصد شاته څه دی چې دوم دغه دې کوم خبرې موږ کوو چې
یو هیلدی معاشره دا غي سره سره دغم د هیلدی معاشره خو یو ډیر وسیع ټاپک دی چې تاسو په دې باندې یو کنه چې ير هغه د نشون دخکی یا نور دیس اکټیویټی موبایل کې نه وتی سوشل میډیا اکټیویټیز لکم شوی دی دخل اجره کې کنه کې نه مشوي بالکل هر سره په میسجز باندې لګیا دی لاول زو پسیبل کنه نو دا غي ټول نه خر ریسپانس موږ ته دا ملويږي چې هغه فزیکل اکټیویټیز چې دی پای کې نه سیوا انشي کنه بل دوی خبر ده چې سمرو ټیلنٹ ګرومینګ کیږي یو سټوډنټ ته اگر اغلے پرائیویٹ سیکٹر تر اغلے دے گورنمنٹ سیکٹر بانیا تھا اپرچونیٹی نہ ملاو شی خو اگر اغلے دے پاکی 10% ٹیلنٹ تے اگر چھ مونگ دیسے پلیٹ فارم پرووائڈ کو نو اگر مونگ 30-40% ایپرٹس کئی مونگ لمس تزو لاہور یونیورسٹی تا وسط دے 4-7 انشاءاللہ زمونگا خلق پنجاب اگر تم دے خبر یاد ساتا گرانو کتن کو یونیورسٹیانو دا سپورٹ ذکر کی گی ہو مونگا غواڑو چھ سکول کالج یونیورسٹی کے دے سپورٹس بالکل عام شی زګه چې دې سره مونږه تر ټیلنټډ پلیران په مخه تر راځي په دې باندې نورې خبرې اترې کوو خو زو د میلا او د میلا پس راځو نورې خبرې جاری ساتو پروگرام کے ویار کلے گران کو تن کو تاسو بہ گرم گرم چیس کے کافی بس کے نو ولی منگو چ منگ تاسو نہ کم یس منگ بہ مسکو اما مصیب بھائی وے چ مرے میں خراب دا موج دماغ چ دن در روز نہ خبر نہیں چ کول منگا مقصد دا سپورٹس دا مشرق دا دے چ تاسو پہ کور کے داس معشومان وی چ اگر سپورٹس سر شوق ساتی مین ساتی اگی انکرج کے دگی گراؤنڈوں تو بوزے اگی اکیڈمیانو تو بوزے زکا چې دا دې ماشومانو حق ته او خدا حق مونږ دی له ورنکو نو بیا به مونږ دې نه دا ګیله نه کوو چې تاسو داسې وکړل او دا کارم خونه کو ځکه چې سپورت چې دی هغه په ماشوم کې لیډر کوالټیز پیدا کوي تاسو وګورئ چې زیاتر سپورت مینان چې دی نو هغه ډیر اخلاص مند وي ډیر مخلص وي کم کار چور ته حواله شي نو بالکل اخیری اینڈ تا دس رسی چې بالکل خلک ځان سره راغون کړي سپورت چې دی هغه د کسیس خلکو ته خي چې هغه د خلکو احساسات چې دی هغه پیج نی آیا د خلکو او بل لای چې موږ کوشش کوو چې زیات تر موږ په کورونو کې ماشومان سره سختي نه کوو د ماشومان احساس چې دغه موږ مجرو کوو نو په کار دار چې موږ کور کې داسې ماحول هلدی ماحول ساتو چې موږ خپل وړو لا ټایم ورکو په کور کې ول ورکو لک شانت زګور ما چې زیات تر چې دی خلک چې دی غراشی نو په موبایل کې لګیا وي ماشومان سره خبرې تر ډېرې کمې کوي او لګ دا تریو تندې چې دی نو دا به لک شانت خپل کول وي په مخ باندې موسکار اوستل وي ځکه چې په کور کې موږ ماشوم له ښه ماحول ورنکو بلکې ویل کېږي چې د ماشوم چې دی نو د هغه چې دی مشران چې دی والدین چې دی نو هغه په کار دا چې سر ټایم پورې د ماشوم چې دی هغه شي غلامان شي او بیا سر ټایم نه پس چې دی چې د دیار له سوال له سکول شي نو بیا د هغه د ماشوم چې دی هغه بیا اکا جوړ شي او بیا د هغه د تربیت کوي ځکه چې تاسو وګورئ چې تر نه کالو پورې وو کالو پورې ماشوم ته چې دی نو د مونز هم سختې سره نشي ویلې نو په کار دای چې موږ ماشومان چې دی کو بازار ته ځو چې ځان سره خپل لور یا زوی چې دی غا بوزو ځکه چې آی کې دک احساس پیدا کیږي چې زه به د معاشره کې جون تیروم او پچا باندې بس سلام اچول وی چا سره سہلپ کول وی مشران چې دی هغه پر روډ باندې غکلوبل دی ګران کو تل کو خبر راته را سوک می دا आवाज اور یو ما پټی سکرین باندې ګورې نو ما شومان ولا دا موټر سیکل چې دی نو دا په کم ایج کې ماخله او کو اخله ولا نو بیا او کوشش وکړي چې بغیر هلمټ څخه چې تیز سره د وګ معاشر کې دغه خاص کر موټر سیکل والا چې دی ډیر تیز سره چې دی ایکسیډنٹ کیږي او خپل خپل شازلمی شازلمی ما شومان چې دی هغه یا چې دی معذور شي او یا دی دنیا لاړ شي نو په کار دادې چې په کور کې موږ ماشومان سره سختې سره دا وکړو دا عمل وکړو چې موږ ماشومان لا موټر سیکل نه ورکو ځکه چې کو تاسو وګوره ډېر ښکلې ښکلې ماشومان چې دي نن هم راته یو ملګري کیسه وکړه چې هغه پلانې کرکټر دی پیژنده نو هغه په کراچۍ کې چې د ایکسیډنټ کړی دی او مړ دی نو ډېر هم زړه خپه شو ګرانو کتونکو تاسو ته هم د خواست دی چې په خپله محله کې په خپلو رشته دارو کې خدای سوکي چې کم ایج والې او موټر سایکل چلی نو هغه پې بند کې کار چې دی خیر دی یو نیمه ګنټه شل منټه دی لیټ شي یا د بازار نه سودا راوړلی هغه دی لیټ شي خو چې د ماشوم صحت یا د هغه ژوند سره لوبې ونه شي راځم خپل ایکسپرټ له مصیب ای سوې چې یو خو د ډایریکټر صاحب دی د ډیر خپل مطلب یو انیشیټیو اخستې زه غلط لکھل کو ته پریزنت کوم چې د څه شي کړی دی دغه ماشاالله ډیر خو وي د پرایویټ او دغه ولا ګوره
sports am your profession de education am your profession de na sabat prof ko sok doctor judi gi sok engineer judi gi sok master judi gi matlab da gade sok dong pashan te anchor judi gi no this is called profession das ta pesha da allah taala padima ta rizq dar ki oda da allah da nizam da si jod de da har cha te khul khul yo taqseem kade de sta bas bal sa khwaishati khwala dar ta da kar di ki de ta do de din mah ki ma for the first time laga da ma wori do che لکه مونږ به دا اردو چې راځه د ګورمنټ هغه کې چې کوم دی کومې د ادارې دي د ایجوکیشن دی کوم د سپورټ سیټونه ورو ورو دي اخوا کوي دا به د دوی زه ډېر زیات تعریف کوم چې په دومره ینګ ایج کې د خپل بورډ ته چې کوم د دوی بورډ دی مطلب کومه ډیسیژن لی په هغه باندې دا شی ورته پیش کړو او ډېر تنقیدونه پرې رالو په دې باندې دا غینه باوجود هم د سپورټ کوټا مطلب ورته بحال کول ډېر ګران بیا پرایویټ سیکټر کې زرته بل خبره دی کوس کومه خا بیا دې کې جنډر بیلنس ساتل دا د امپورټنت خبره به ټول نه دغه دا لکه دا جنډر بیلنس ولا خبره چې دوکړه زماز لري لګه شو ما به دې مره سو خو یو دوه د کسانو سو یو لکه سټونه بکړي وي اب هم دا هر چا خپل لغه دی کنه خو نه دا د ډېر خبره وکړه لږه دا ډېر ټالنټډ دی دا موږ راځو دا دونه دا سه غلې غلې نه ست خبرې نه شي کولای هغه سنس کې نه مې زه دا وایم چې ټرو ټالنټ لکه دوس ګوره د سکواش خبره وکړه چې بالکل په ډیکلاین روان دي د هاکی خبره وکړه چې بالکل په ډیکلاین روان دي زمګه او بل د یو بل شو کو چې پاکستان انډر 19 کړه ګوره دغه سولید کسان دي دغه کسان دي چې کم ډیزرو کوي ته دوی د بوسه کیږي یو خو د دوی ایجوکیشن شو بل لږ رنګ مطلب یو سپورټس چې کومه انوایرنمنت ته کوم ورته ملاو دي دا نو یې کې د دوی د توي ګرومینګ تا تا وخت د مشمانو خبره وکړه ګرومینګ یې راځي بازار ته ډیر خلک له خبره دي خلکو ته وکړه هغه دا یې ګوري چې دا سبزی ولا سکی دا روټه ولا سکی دا ټریفیک پولیس ولا سکی هغه ابزرویشن کې شیزونه هغه راکاږي هغه ابزرو کې چې مشرقي سره باندې نو د سره دا هغه ګروت کیږي مینټلی او د باډي دواړه نو زما همدغه غلی چې هغه سپورټسمنان چې هغه راشي یا تاسو په سفارش لړ شي نو دا د پرایویټ انسټیټیوشن د پر ز د دوی خو ډیر زیات کوم ډیر زیات پریس کوم خو ز د ستاسو د مشرق په فورم باندې دا غدا ویل غوړم چې دا نورم څومره پرایویټ انسټیټیوشن دي کم اس کم د انیشیټیوز د بل علاقي خلک دي اون کی زګه چې د موږ زیات تر ګورو خلک دي له پیسو په چکر کې چې پیسې او بکای چې موږ ډیلیور کوو لړ مثال لرکوما رمیز عمران خان وسیم راجا اسې غټ غټ نمونه دي دوی د ایجیسن اسې نه مشهور یاره دې کې عمران سبق وی چې ایڈورډز مشهور دي تته راو دي چې سامع کالج دې تته راو دي تو اسلامي له په غیر اسلامي سبې سانس چې آیا دا چې دا به سر رزلټ وروړي نو سر رزلټ چې د یونیورسيټي پوینټ اپ یو سره وګورو نو د یونیورسيټي په ما یو ډیر غټ نوم کیږي ریګارډینګ مارکیټینګ چې واس یو پلیئر دی وسیم دی یا سی مثال درکوم کنه د مو د ریموټ ایریا نه د وزیرستان دی بیسیکلی وزیرستان نو په کړه د مو د غرض د پاره دنه کړه چې په دمانې موږ دومره ایکستریم مارکیټینګ وکړو چې دا یا په پی ایس ایل کې لو بدلې دی یا د پاکستان لو بولې دی هغه یو بل اسپیکټ کنه یو بل اسپیکټ دی خو زمون چې کوم مین مشن دی هغه دا دی چې سومره ډیزرونګ سټوډنټس دي چې هغه فسیلیټیشن هغه ته نه ملويږي د ایجوکیشن دا کم سټوډنټس یې ما یاد کړل موسټلی په دې کې چې کم سټوډنټس دي دا هغه به ستاسو ریزلټس هم رابشي د اکیډمیک چې کم ریزلټس دي هغه هم خدي ښه لکه مطلب په خپل کلاس کې خپل بیلنس هغه ځان درک کړي مطلب د دې زما مین خبره دا ده مین پوینټ زما درې چې د دې سبق شوق وو خو د دې فرست پرایورټي چې واغه گیم نور لکه دا نه چې یو سړی سپورټس لرن دنه په سبق پاتې شي زه یو ته اگزامپل ورکوم زموږ چې کم سټوډنټس یو د فرست سیمسټر ریزلټس سره شیر کوم چې څومره سټوډنټس موږ هغه سره دا غوي ښه صحیح ریزلټ راغلی دی بیا به زه دینه آوټ ډور یو اگزامپل بل بلر کوم محسن چې کوم پېښور زلمی اوس پک کړي 3.67 جی پی ای دغه اوټ اف 4 بالکل یو ای ٹی پېښور نه په کمپیوټر ساينس ډپارټمنټ کې نو چې سوکي کای سو ټیلنټډ یا غو لسر پلیټ فارم پکاري زموږ ټولو نه غټ ټارګټ دا دی چې دیس ریزرونګ خلک چې هغه ایجوکیشن ډیګری مغه استغواړي او خپل گیم هم جاری ساتل غواړي نو چې دا غو ویش سی دی پوره شي زموږ مین مشن دا دی سو انسان چې کم د سپورټس د کوټې د کم سیټس نو آیا دا ډیر وې کو نه بس دغه پښپغو وو پوره تو پوره
فلال خو خلق ته وای چې موږ په سپورتس خلق واغست نه اوس خو زموږ پلان چې ده کتا سو ګورې نو پر سیمستر کې ده وګورې 14 سیټس جوړیږي 7 سیټس پر سیمستر کال کې دوه او طریقې څه چې خلق څنګه تاسو اناونس کوي چې سپورت ٹرائلز له پراپر کول په سرټیفیکیټ باندې نه نه په سرټیفیکیټ نه ده جی څنګه چې نارملی زموږ د عام ایڈمیشنز چې دی هغه اوپن شي دغه شان د سپورتس کوټې د پاروم پراسپیکټس کې منشن دي دا هغه کوم کرایټیریا ده کو زه درشم ٹرائلز نه والی تاسو په پوسټ کو باندې نشه راځي زم منټور راځي دا ډایرکټر دا وګوره اته کرا باندې دروازې باندې سات کوشن زب بلند ده یو دې لکه سپوست تاسو کوم د پاکستان لیول یا انډر 19 لیول یا چې کوم د چغه ډیر زیات غدي هغه تاسو پک کوي آیا پدې کې یو دسي مشوم راغې چې هغه ډیر زیات اوټستانډینګ دی هغه سره تاسو بیا څه کوي او دیو چې اوپن ٹرائلز دي اوپن ګوره اوپن ٹرائل دي کنه اوس د علی سره یا منصف سره لکه سرټیفیکیټ دی ماډر 19 کړي او ما کوچینګ کړي او ما دا کړي هغه ته ویزیبل دي جره بالکل ٹھیک شو تر علی مثال تو اوس یا د وزیرستان نه رالی یا د باجوړ نه رالی ٹرائل کیږي یره ګما جواب صحیح ورک دا زه اوره ما ښه دا خپل ډیر انټرېسټینګ د خپل انډرستانډینګ ته پر ځای یو اله کړه هغه ډیر ایکستریملی اوټستانډینګ دی باقي هغه ټیم کې تاسو به څه کېږي چې هغه باندې بیا تاسو یو سره سرټیفیکیټ سی بل په ان ټایم باندې خبر نو دا غیر پر وز زمو چې کما سلیکشن کمیټي دا غیر وز د سلیکشن کمیټي چې هغه کوډ اف کنډکټ چې کم دسم کم کوډ سیمو جوړ کړی دی دا سپورتس لپاره د یونیورسيټي چې کوم پالیسی لري سپورتس لپاره یو هغه خلک دی په سپورتس کمیټي کې بیا ایکسپرټس دي لکه اوس فار ایگزامپل زموږ د کرکټ ٹرائلز کې جو علي بھائی ته ویم چې علي بھائی تاسو په کې پی کې یو غټ نوم دی تاسو د اسلامي کالج چې څومره ټیلنټډ سټوډنټس څومره شاین شاه فریدی شو یا سوري رضوان شو څومره د غره غلي دي هغه د علي بھائی د لاس وته دي په اسلامي کالج سټوډنټ اندر شوی دی کنه نو د علي بھائی د غشان یو غټ نوم دی مونږ علي بھائی ته مثال کې تور وشي زموږ ٹرائلز کیږي د غشان شفیق لالا دی پای کې مونږ چې سومره ٹرائلز دي هغه بیا کلکټیولی د ډیسیژن اخلي ګوره هغه کې لکه زما د دې کوشن مین مقصد سو لکه زما مین مقصد پکې دا و چې را هغه تاسو باندې ابجیکشن کولی شي یار دا وګوره ما خو مطلب یو سرټیفایډ هغه درا سره ما موسی بھائی زه راځم زه مونږ تم دا پرابلم راځي دا سې ته کنه موسی بھائی چې لکه سرټیفیکیټ اوس یو کس ته هغه سرټیفیکیټ هغه ست دی آیا هغه د پاکستان ټیم ته تل دی یا کرکټ کې خو ځا بیا هم لکه سپاخ کا نور گیمونو کې چې سرټیفیکیټس خلق ور کړی وی ولا ټور ای ولر کې لکه اوس د استرالیا ټور چې د پاکستان د کرکټ ټیم کړي عثمان قادر وسره ته لوبه خو نه دا کړی کنه خو کو اگر راشي وي چې زه استرالیا ټور نه راغلی ما نو آیا ال تاسو سره پرفارمنس دي نو ګراوند پرفارمنس چې دی کنه غ ډیر ضروری دی او کس چې دی غ سره سرټیفیکیټ شتا خو ګراوند پرفارمنس دی خبر په دې نو اگر ډیر ضروری دی ګراوند پرفارمنس ډیر ضروری دی په سرټیفیکیټ باندې کو شو کنه نو منصب بھائی نو بیا خو په دې کې دمو زه کوم چې سرټیفیکیټ ته په 2016 کې یو کس پاکستان ریپرزینټ کړی دی خو په 2019 کې شړ شوې لري درې کال دغه گیم گیم نه ده سو انجری ورته شوې ده بالکل فریش بلډ دی اگر راشي هغه دغه ډیر ښه گیم کینو ظاهر خبره زه وایم چې سرټیفیکیټ نه ګراوند پرفارمنس مونږ ګوره مونږ چې ګراوند ریالټي مونږ ګوره پرفارمنس دې اوس یو کس ته هغه وای چې جی ما انډر 17 کړل مونږ ته دا ډیر پرابلمز راغلي دي مختلف ځایونو کې بلکې بیا خلکو چې دی هغه چکر راکړي دی رااله او هغه دا چې مونږ یار ګراوند پرفارمنس تاسو دي اوس یو ماشوم داسې هم دی چې هغه انتهایی لکوز عثمان شینواری چې کله مونږ غستو نو هغه وخت کې دا غو سپیډو پټول لکانو کې هغه سره نور لکان عثمان شینواری هغه وخت کې 19 هم نو کړي هغه وخت کې چا پی جندنا کنه خو هغه روز باندې تیز وو مونږ یار دار تیز دی بل الګ چې دی د خو ریجن کړي دی د پاکستان 19 کیمپ کړي نو مونږ چې دی وخت کې چې دی نو هغه هغه بیا د غراوزي چې لګته ما اصل کې مونږ هم د غرن کړي دي لکه زه ما زه کوم کړم چې د ساسو مې دی کې بیا لکه پرچره یې سکي خلک چې هو د سره سدي او د سره کو سرټیفیکیټ نشته او د خدا نه یو کړو اسه مثال درکوم دا تر خبر کړه هغه خلک چې کوم وکیل هوټل اند سره راوځي د سره د وګړو سره روپ روپ سره د چې په هغه کې لګیا لاور کلندر چې پکړه دی دغه دی کې حارس روپ هغه کو ته شاته وګوره سدي دا هغه سره د ډومېسټک کیریر شته نه سره نو هغه دغه دی هغه دی اوټکای پاکستان کې کرکټ به مجبور کیږي چې هغه راولي دغه چې سکرین باندې پرفارمنس کوي زمونږ اصل کې انوایرمنټ د سپورتس چې د منصب ډیر خده
خو زنه زه کې چې دینو لایک ډیسلایک لایک ډیسلایک خدا لایز ډیسلایک ختم شو غواړو مونږه هر یو گیم کې چې بیا پروسس دی ټیک ټاک احسان سبب چې یاره د سپورتس اکټیویټیز نور یونیورسيانو کالجونو سکولونو د بوم ریکمند کوي چې را دا شروع شي په کیسه کې مونږ زیات تر دغه ګورو چې خلک چې دی یا ناغه سبق ماغه شانتي وي او نهغه صحت ماغه شانتي د یونیورسيټي نه فارغ شي خو چې بیا نه د دوه خبرو چل ورزي کنه الله دې ماپیو کی ناغه ګیدرن کی چکینی نو هغه د ناس سپاس هغه چل نو آیا سوچ یرا دا سپورتس چې دینو دا سیزونه اوم خیو وسره وسره دا امریکا منډ کې نور کالجونو یونیورسيټي دی اوم دا سپورتس اکټیویټیز شروع کی بالکل علی بھائی دا یو دو کال مخ کی کلکټیولی چې سمره دا پېښور کی پرایویټ سېکټر زی سیټي یونیورسيټي شو دا شان زموږ یونیورسيټي شو سیکاز شو سیکاز هم پکې مونږ یو دا سی پلیټ فارم پروواید کړو یو سپورتس پرایویټ چارټرډ یونیورسيټیز فورم پنوم باندې چې هغه با دا شپږو یونیورسيټیانو چې دا به انګیج وي په مختلف گیمز کې څنګه چې زموږ دا غاله روانه ده دغه شان چې کم میجر گیمز دي په دې کې به دیش پګی یونیورسيټیانو کال په کال دا ایونت کې یو سم د پیره چې د نادر یونیورسيټي نو شیرا کی هغه هوست کړي لاست ټایم چې د لاست ایئر مونږ هوست کړیو پوسټینګ دا سرکولیټ کیږي د هاسیپ یو سم ځای په کال خلو نادر یونیورسيټي ډایرکټر سپورت ده بالکل او زموږ خګو لیگ ده نو دا هغه په دې پیره به هوست چې د نادر یونیورسيټي نو د لپاره دا انیشیټیو ټول کلکټیولی چې سمره چانسلر زی د یونیورسيټیز هغه غیسته خو په مونږه او په هغه کې فرق زده نه يم چې مونږ ډیر زیات سو پریمیو خو مونږه اوس په دې ټایم کې زوږه تاسو سړی تاسو مشر چې دی یانګ دی هغه ګړ کوتل کو یقینا چې زن مشران داسي زن خلک زین داسي ادارې داسي چې غیر الله پاک داسي خلک ورکړي چې هغه خپل اداره مون کوي او داغي سټوډنټس مون کوي ای سره ګیر چا پیر سونه امپلایز وی نو هغه مون کوي او داغه ادارې د خلکو ډیر خوش قسمتۍ چې داسي تکړه تکړه خلک وکي او پاکستان چې دی نو هم یو ډیر خپل کوي او په کار دا چې مونږ دا خپلې سینا اون کال شروع کوو دا میرا دمیره بس راځو نور خبرې جاری ساتو پروگرام کے پیار کے لیے گراؤنڈ کو تن کو منصف بھائی سرناس سے اور احسان را سرناس سے دیکھ رہا یونیورسٹی ڈائریکٹر اسپورٹس اور محسن بھائی چدین ہو منصف بھائی چدین سوری اگر چدین ہو دا ایڈورڈس کالج رہا تو کسی بھی سی شور اگڑ ہوئے ماہور تو جو بس کا لور و مخان دوا گراؤنڈ کو تن کو منگا مقصد دا دے چے مشرق سپورٹس منگوائی چے دا سکول کالج یونیورسٹی اور پگراؤنڈ انہوں کے کم اغه ماشومان چې دی اغه منډ ترلې وای او بیا کوشش کو چې اغه والدین هم چې دی مونږه انکرج کو اغه کم چې د خپل ماشومان او د سپورت د اکټیویټیز خیال ساتي او داغي ډاډګیره نه کوي او څوک چې نه کوي نو اغه ته هم دغه یو پیغام ورکو چې دا ماشومان چې دی دا ستاسو بچی دی او په کار دا چې د خپل بچو نه خو هر څوک دغه خیال ساتي د پردو بچو د پاره چې دی داغیم خیال ساتل ډیر ضروری دی ځکه چې معاشره دې سره جوړیږي او معاشره کې چې دی هر انسان لپاره دای چې اغا د خپل ایسه چې دی سناس کار وکي او اغا کار چې دی اغا ډیر لوی لوی ګولز ځانته ندي کې خودل پکار واړه واړه ګولز ځانته کې خودل پکار دي چې زبا د خپل بچی د پاره څنګه سوچ کوم داسې وزه د پردی د بچی د پاره هم سوچ کوم ځکه چې دغه هم زما بچی دی د ملک بچی دے دی وطن بچی دے راجم منصف بھائی منصف بھائی سنگے اللہ وہ اس وقت خیر مجھے دکھ رہا ہے وہ تا سو خبر ہے گرال کا تلکو یو سردار کا کارا سر پلائن دے کاغا السلام علیکم علیکم سلام علی خان زما طرف نه مرتب سلام ډیره مهرباني کاکا څنګه یې سم محسوس وې احسان را سره ناست او په سواد کې موسم څنګه دی یخنی خو ډیره نه موسم خو جوړو په پرستانه کې ماته ماته کو ساجي یقین ډیره ایټر می لګولې ده کاکا سبا وای چې د یو انسان د لپاره د سپورت سرگرمیان سونه ضروری دي او سپورت خو یو داسې دې علي خان تا د دې بد مرګره چې دا منصف ته کېږي نو ته تم سلام وایا او وعليكم السلام کاکا وعليكم وعليكم السلام دا سپورت یو خوش دی د سیاحت لپاره هو یو خطر دی دا نور یان تا قوم پر هم تر خوش دی او بل تاسو غون ته کې خلق پکې تو کړي انسان ما ته تاسو پتو کړی دی او دې راي کړی چې زه زمونږ کوچو ته دا نکړ کړه ته خو نو
الله تعالی چې د سې نمونه خلق استاذ په شان دی لور کړي نو دا بچي په ښه باندې برابر وي او دتا ولرته او دا یو څه چې د سپورټو کاکا مونږ ورې دلی چې څنګه کار د ډیر خوخت نو هاي هغه خو ریټایرمنت اعلان کړی نن سبا یې سو خوختي نن سبا خو جو پر سټیم کې زما سو د دې دا خوښ شو او څنګه کار خو جوخه لغه کړی اړولو یا او کاکا سبا په خپل واک کوي او خپل خپل امزور ته وایي چې واک کوي جی چې بیت نو واک خو جو دا نیم سي هټه او خپل کې دا دې کې نه دا وایي ضرورت نه کې واک یو سره څه دم نو وایي او دا هر څه لپاره خدای دې وجود د لپاره کنه جی جی الله دې تاسو ښه دا وفات لري احسان را سره ناستې سبا وای کاکا ورته وی چې وادر نه نه گئی وادا دل ما کوټن کړی دا او دغه دې دا پچړګې چې دا غل کوټي وړل کاکا ډیر مننه ډیر شکریا ګران کتل کو دا ور سره سردار کاکا ډیر ساده انسان ډیر مخلص او د سپورت چې دی بالکل چې دینو هر ټایم چې دی مونږ ته وی چیرې ساسو پروګرامونه ګورو مشرق سپورت چې دینو هغه ډیر خوخی مونږ نن کوشش وکړو چې دا غي زویم راوسته او غیم په کال باندې واخی ته مونږ کوشش کوو چې ځان سره هر ایج والا خلک چې دی غنول ګوجي محسن بھائی محسن بھائی نن محسن محسن کو نه علی ولی سل یک مدد نه محسن نه دا کرکټر دی کنه نو هغه چې دی لک شانته مونږ نن کوشش کوو چې راوي غواړو بغلا دا د یو پلر د پر ډیر د خوشاله د عزت او ډیر د فخر مګمی جګه خپل زوی په یو مقام باندې وګوري لکه دی اوس دته د پته لګی چې زما په د معاشري کې زما یو څه سچويشن دی زما هغه غصه دی ایمیج مطلب څنګه دی د چې لګون دی غشي دی چې به زوړ وخت راځي کنه ته په پته لګی چې دا زه دو کال مخکې چې دی کنه د دو درې کال مخکې ودی موږ لا راتو د هغه چې ایمز کنه نو به دا چې ما په تاسو یې یار زه تاسو یو خبر کوم چې موږ چې دی ځان دې کم عمر کې د میدان ته راغورځول دی او بلا واله مخوړل بلا دجبرال ته ولې دا کار خپل سبق وای خو دی هغه یکدم چې دی کال دو کې د چې دی پورا خپل پرسنلټي د خلکو د پاره هم ډیر کار وکړ او الله تعالی دې زما د دعا ده زما خو هغه وند والدین مطلب دې الله دې ول جنتو کی چې مړ دې ولید خدای پاک مطلب هغه چې جنتو فردوس کې زیور کی دا د والد سره خبرې ماوره دي دې کې اخلاص وو دې کې ټیپیکل بنوټي خبرې غنه کول چې دا د سی او د سی بالکل سټریټ فارورډ نو دا د یو پلر د پرډې د لوی مقام او ډېر غټه خبره چې هغه خپل ماشوم خپل زوی هغه د غوړي دې زمانه زیاته خښ بیا زه یې تاسو مې څه سي اوس په دې ټایم مو کنفیوز کړم دا تاسو اوس هم ګیر کړم نه نه خیر خو موږ خواړو اصل کې موږ مشرق سپورت د کوشش کوو چې داسې ماشومان څوک چې اچیومنټس کوي هغه په مختلف استاد اچیومنټس دې ځینې خلک وایي چې را داسې اچیومنټس دي ځنه موږ د پاره دا ډېر لوی اچیومنټس دي په ګراوند ریالټي کې اپ گراوندز کې کار کول ډیر ګران کار دی کم چې د خلکو ذهن جوړول بیا په داسې ځای کې چې هلته کې د خلکو ذهن نه جوړو هغه لپاره ته افورتس کې نو څه احساس نه نو علي بھائی زما په شان ورې سي ډیر زیاتره نه خويندې چې او ډیر افورتس کړی خو انفورچونټلی کزم میډیا دا یا کزم دسی نور سب پلیټ فارم دی هغه غونډې دی پک کړی زما لپاره خوش قسمتې خبره ته زلکیم امنګ دیم چې زه دلته رالم تاسو راغوښتلم د مشرق ټی وی په پلیټ فارم باندې او ما خپل ویو شیر کړل زما د ټول اهم خبردار چې زما والي صاحب خپل ویو شیر کړل اباوت می او دا هغه کوم سپورت سره مینه ده یا تاسو کور کې څه څه دغه کوي چې ډیسکشن کوي خپل زموږه سهار چې د عدالت لګي هر سهار چې دی نو د وخت په سو کور کې روټین دا دی کلی کې زیاتره روټین دی ټول کور خلک چې د وخت په سی کله ناشته ماشته کو نو حجره کې چې دی مونږ کینو نو د پالیټکس نه شروع وشي ها او تقریبا د روټي د ټایم پوری زه یا چې کم کور کې کم زما نور رونه اویلیبل نو دا زموږ روټین دی چې داجی سره ناسیو نو چې کمه حالي زلي په ملک کې رواني دي خدای دې کاغذ سپورتس میجرلی ډیسکس کوو ک بیگا چر ته ټاک شو کیسه چل شي سارغه ټول ډیسکشن په غو باندې وکم او د داجی خپل پوینټ اپ یو اکثر بګی ګرم شو غو دکی کی لردا غو سکی کی بس مونږه بس د کنټرول چل چل په طبيعت افضل پوي کړم
بھائی ډیر مننه ډیر شکریہ ځان ډیر مننه ګران کوم کو نن موږ کوشش وکړ چې لکشان ته تاسو ته هغه خلکو مخیوس چا چې تنکی خیالونو لا د گلدستې شکل ورګړي او کوشش کړي وی چې ځان ته واړه ګولز کړي او هغه واړه ګول چې دي هغه چیو کې هغه په داسې انداز باندې چې خپل پرسنلټی هم ډیولپ کی او نور خلک چې دي هغه ځان سره انوالو کی ځان سره روچت کی ځان سره ملګری کی او سپورټ چې دی ښه انسان چې دی داغه نه خدا دا چې هغه کوشش کوي چې څه سوچ د ځان د پاره کوي هغه د نورو خلکو د پاره هم کوي او معاشره د سره جوړیږي مال را کې اجازهت سره د میلمنو چې هر چرته رو جوړ خوشاله خاد آباد او بریالي اوسه.